د بخښنې نړیوال سازمان په کابل کې د یوې ښځینه پولیسې د جنسي ځورونې په اړه غبرګون وښود. د دې سازمان یو کمپاینر سمرا حمیدی په خپل ټویټر لیکلی، هغه کسان چې په دې پیښه کې ښکیل دي له پېژندلو وروسته باید په عام محضر کې تر پوښتنې لاندې ونیول شي. د کابل د نهمې امنیتي حوزې د کشف برخې کارمند فاطمه احمدی تېره ورځ په خپل فیسبوک پاڼه کې د یوې ویډیو له لارې ادعا وکړه چې د دې حوزې یو شمېر منصوبینو ورسره ناوړه چلند کړی. آغلې احمدی ادعا کړې چې د نهمې امنیتي حوزې یو شمېر مامورینو له دې نامشروع غوښتنې کړې دي. نوموړې وایي په دې اړه څو ځله اړوندو ادارو ته یې خپل غږ رسولی خو چا یې غږ نه دی اورېدلی. دا وایي دا بعد از اینکه مثلا این گپا شد، این مشکلات ها شد، تاریخ ششم اسد بود که مدیر صاحب همچین کاری را اصلا همچین خواست نامشروعی را از نکردم و من تاریخ 22 عریضه کردم در ریاست تحقیقات جنایی که او هم هیچ جایی را نگرفت به خاطر که کارمندای فساد اداری را امی آدم خرید و زور فیسه خود خرید و من را اجازه ندادم. 6 بار من رفتم میخواستم برم پیش رئیس صاحب گاردارش من را نمون. فاطمه پتر ډیر خزینه پولیس شته چې د افغانستان د پولیسو پولیکو کې دند پر مخ وړي. خبریالانو هڅه وکړه چې د لا ډیرو معلوماتو لپاره له آغلې فاطمه سره خبره وکړي خو بریالي نشول. په ورته وخت کې د بخښنې نړیوال سازمان یې کمپاینر سمیرا حمیدی په خپل ټویټر د موضوع ته په اشاره سره لیکلی چې د یو شمېر پولیسو د فراغت په ورځ یوې خزینه پولیس له خپلې دندې استعفا کړې، د هویت کارت یې سوځولی او د خپل ځان پر وړاندې د جنسي ځورونې څخه پرده پورته کړه. نوموړی لیکلی چې دا یو ستره ستونزه ده او ښکیل کسان یې باید په عام محضر کې تر پوښتنې لاندې راشي څو نورو ته عبرت وي. له دې سره هممهاله د افغانستان د کورنیو چارو سرپرست وزیر مسعود اندرابی وایي د دې پیښې د څېړلو لپاره یې خپلې هڅې پیل کړې. هغه له رسنیو سره په خبرو کې وویل دغه قضیه ورته ډېره مهمه ده. د افغان خزینه پولیسو له لورې دا لومړنۍ ادعا نه ده، له دې وړاندې هم ورته ادعاګانې د یو شمېر خزینه پولیسو له لورې اړوندو ادارو ته شوې وې. د افغانستان د کورنیو چارو وزارت د معلوماتو له مخې اوس مهال د افغانستان په ملي پولیسو کې د خزینه پولیسو یو شمېر شاوخوا 4000 ته رسیږي. د آغلې فاطمه له لورې دغه ادعا په داسې حال کې کیږي چې له دې وړاندې د افغانستان د کورنیو چارو وزارت ویلي هڅې روانې دي په نږدې راتلونکي کې د افغانستان ملي پولیسو لیکو ته شاوخوا 6000 نورې خزینه پولیسې ور اضافه شي.